ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. ډیرو عزتمندو اوریدونکو ورونو، د استقامت بحث موږ شروع کړو چې استقامت کم مقام او کم مرتبه لري. کم سړی کې چې د الله د دین استقامت دی، د الله په دین باندې همیشه پاتې کېدلی. موږ د خبیب رضی الله تعالی عنہ واقعه ذکر کړه، د حضرت خباب رضی الله تعالی عنہ واقعه ذکر شوه، د حضرت عبدالله ابن حذافه السهمي رضی الله تعالی عنہ واقعه ذکر شوه. نن پکې مختصر واقعه ذکر کوو، د حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ واقعه. بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر وفادار او خوږ ملګری. رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول صحابه کرام او ملګری دا وفادارو خواږه. الله رب العالمین هر چا د خپل مقام او خپل مرتبه ورکړی ده. حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ داسې یو انسانو چې د الله په دین باندې هغه غیرت وکړو، د الله په دین باندې ننګ وکړو، نو الله رب العالمین دغه مقام او مرتبه دنیا ته وښوده. که دنیا په لحاظ باندې وی نو بلال رضی الله تعالی عنہ به چا نه پیژندلې، نه به دا مقام نه به دا مرتبه وي. خو د الله رب العالمین سره د دین قدر دی، د ایمان او د اسلام قدر دی، د شخصیت پر رستۍ قدر وسره نشته، د شخصیت وسره نشته، د رنګ او د نسل وسره نشته، د زبان وسره نشته، د مالدار نشته، د غریب نشته. دا کم قدر چې دا په تقوا باندې دی، په للهیت باندې دی، د الله رب العالمین ته په رجوع باندې دی، د خشوع په خضوع په عاجزۍ باندې دی. دا ټول مقامات او مرتبه او د لوی لوی درجې ته انسان حاصلې دا په تقوا حاصلې. بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ غلامو، مورم غلامه و، پلارم غلامه و، د حبش د قبیلې سره تعلق ساتو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د توحید आवाज چې واورېدو چې داسې یو پیغمبر راغلی دی، هغه د توحید او د الله د وحدانیت خبرې کوي، د چا غلام او د امیه او د هغوی د غټ غټو کارندګانو خدمتونه به یې کول. خو چې کله دته الله رب العالمین ایمان نصیب کو او ایمان یې راوړو، نو هغې ټولو دې ته سازشونه شروع کړل او په قسمه قسم حربو باندې دی به تنګوو، مشکلات او مصیبتونه به ورته رسول. په ګرمو شګو به یې سملو او د عربو شګه ډېره ګرمه وي، په هغې به یې سملو، ګرمي هم د هغې سیوای، او بیا به ورته سکروټ هم لاندې واچولې. بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ په هغه باندې هم سملو. د اسلام دپاره د بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ دا کارنامې واقعات چې انسان وګوري نو انسان حیران شي. دا څه قسم انسان و، دا به د غوښې نه جوړ و که د وسپنې و، داسې الله رب العالمین د دې بدن طاقت ورکړی و چې هغه د دنیا مثال د هغې نشي پیش کولی. د هغې مرتبې او مقام چې موږ نن بیانو نو موږ ورته پسخیږو چې د انسان ته الله رب العالمین څومره مقام ورکړی، خو د الله په دین باندې مینو، په اسلام او د محمد صلی الله علیه وسلم سره ډېره مینه وه، ډېر محبت یې ورسره و. او داسې وخت راغی چې هغې به خپلو کشرانو ته وویل، دی امیه و
او د مردارانو چې د اسلام دشمنانو د بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ د دین دشمنانو چې هغه دین اسلامو چې دې ته به ویل د دې له بخپوږي به پړې واچل او هغه کوڅو کې راخ کو او دا راخ کو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ په ځای خو باندې تیرېدو او د بلالا د احد आवाज لک په قلاره باندې وایي چې د ظالمان تعالی تکلیف نه در رسي ابتدایي دور د اسلام افرادی قوت د مسلمانانو سره نو مسلمانانو ته مشکلات او تکلیفونه او تسیواو ول د احد د आवाज لک په قلاره کوا یا ظالمان دین تنګي ډېر سختي به تیری کړی و ډېر سختي د اسلام د پاره هغه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته ویل ابو بکر ول دا خو به اختیار زما د خلین د आवाज راوځي د احد هو دې جما څومره موهین زما اس نش کوله د احد आवाज زما د خلین به اختیار راوځي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ څو وخت پس هغه آزاد کو او بیا بلال رضی الله تعالی عنہ دی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دی جمله ویلا ول ابو بکر صدیقه کله ځان د خدمت د فاره دی آزاد کړم خو ټیک د جستا خدمت کوم مستوى خدمت یې مستاره خدمت کې ولګم او کله الله رب العالمین د رضا د فاره دی آزاد کړم نو ما پرې چې د الله رب العالمین عبادت وکم د الله رضا حاصل کم د الله رب العالمین د دین خدمت وکم د الله رب العالمین د رضا کولو کوشش وکما بلال رضی الله تعالی عنہ د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وی بلال ما د الله د رضا لپاره آزاد کړی او بس ما آزاد کړی صحابه ویل ابوبکر سیدنا و اعتق سیدنا ابوبکر زموږ سردار دی او زموږ سردار مشر آزاد کړی دی هغه بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ او هغه وخت راغی چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو بلال اذان نکوم ما خو به اذان خو پیغمبر تکاو داغه په عشق او په مینه کې زمو مبتلا او رسول الله صلی الله علیه وسلم سره زما مینه او محبت او رسول الله صلی الله علیه وسلم او څو وخت بعد چې بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ بیا راغی مکې ته او اذان شروع کو د مکې ټول خلک چې کم دی رالل او هغه په جړا باندې بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ په جړا باندې ټول په جړا باندې چې بلال شتا اوس خوږ نبی نشته صلی الله علیه وسلم بیا لاړ بیا غالبا چې په شام کې کوم ځای کې هغه وفات به شو خو د دین د پاره د اسلام د پاره ډېر سختي برداشت کړي ورونو مقصد زموږ دا دی چې اسلام د رنگ او د نسل او د قوم او د مالداري او د غریبۍ ته دې هیڅ پروا نه کوي الله رب العالمین ته اعمال معتبر دي هغه عمل نجبه کی تقوی للهیت پکې د الله یې پکې خوف پکې او هغه علامات پکې په هغه طریقه باندې چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم عبادتونه کول الله رب العالمین ته منظوري الله رب العالمین قبلې راځي چې موږ معاهد وکړو موږ د خپل ځان سره دا سوچ او فکر وکړو چې ما ته هم د بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ په لار روان شو هغه دین د پاره چې کوم استقامت اختیار کړو داغه دین د پاره کوم سخت برداشت کړی وي موږ هم هغه برداشت کو موږ هم سخت رکو او څنګه چې بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ الله مقام ورکړو ان شاء الله دغه مقام الله رب العالمین موږ تم راکړي الله رب العالمین کې په دې په مونږ کې د بلال رضی الله تعالی عنہ استقامت پیدا کی په دین او په ایمان باندې د الله رب العالمین همیشه مستقیم پاتې کی الله رب العالمین دې عمل کول توفیق راکړي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين السلام علیکم ورحمة الله